خانه بله افغان صاحب راو خور سیدو ده خیر سره راو خور سیدو ده افغان صاحب په وزنه ها ور دچتی پرونه شروع وسو پرونه ده سره وخت ژغ وکي خیر السلام علیکم د ملي ټلویزیون درنو لیدونکو او د خوژو تر خو د خبرونه مینوالو خدای دې وکړي چې جوړ رغ او خوش خوشاله به افغان صاحب خوش خوشاله به ولینی یاره خدای دې منیر خان شیخ خبرونه شش زایونه تورتو ورش پارکونه د ټونه چچانی لیدلی په هغه خلکو موږ وینو چې موږ هم په کندار کې د شش پارکونه لرو شایسته زایونه د تفریح زایونه لرو نو منیر خان دغه خبری خدای د خیر شروع وسوله بله وا او ګران لیدون کوم دادی راته ګوري د خیر سره نو ګران لیدون کو دغه پښتنه مو نه وکړه چې ته څوک او دای څوک زه خو وایم چې زه ګران افغان او زما ملګری منیر احمد خاکسر تاسو په درانه چوپړ کې دادی راځو سی وی د خیر سره خدای دې وکړي چې تاسو روغ جوړ او خوش خوشاله بس موږ د بیا د کندار پارک شایسته پارک سره غلی دادی ګرځو که څنګه بله وا ډیر شایسته پارک دی رښتیا موږ په شهر کې ډیر تفری زایونه جوړ سی وی د افغان صاحب واقعا ټول شهریان دادی شکر دی خوشاله دغه د همن په فضا کې ساحلو نو افغان صاحب سلرول لیدونکو ته لیدونکو ته به د غواله برخه د دوی سره په ګټه وګورو ما او ته به د خیر سره په دغه پار کې دلته یو هوټل جوړ شوی دی هغه هوټل ته به ورسو یو ګلاس ګلاس د کیلې جوس به ورشو به خیمه داسې هوا ورته سوی تاسو او دایم اوله برخه راځه یالا قبولې افغان صاحب کرا وراره میرامد اکا و زنگ روالی و لاز کارتن دو بس خور بارکه لاز کارتن دو بسکورت رو بارکه و لاز کارتن دو بسکورت رو بارکه جرب سیور بارکه دست نیچ بیا خواه بده سی یا زیاد سیور باره و مطبی اغام واسه اسامه دو بل تا نور شان سر سم کن داشت بکا سابون چی اتر پاکتنان پروتی اغا تل ور ورد سامه دو سامه دو ارتاد بس سلام علیکم فضل وعلیکم السلام سلوه کار اغلی دی و یو تو کارتنه دا دانه رو برا که اولاس کارتنه او اولاس کارتنه وای دغه را که جوز را که وای رپسی ویلی که وای پیسی منی دی را وڑی سمه ده تا دست وقت دبان جا زور حساب هم پاده میشه داغه به وسواره ورته دا خستر او داغه حساب دی از زور حساب دی دا په ټوله پروازه باندې راټوټل کې د خیر د پیسي او تر دغه کې جمعې شپې ته تاسو په کار ما ورته ویل مولا زور حساب دی نه دی راوړی او زور حساب راکا د جمعې شپې د موږم دغه خلاصو د حسابونه سره خلاصو واغه وای بیا بل وخت تر راو ما وس پیسي ير سی بي نه می دی راوړی بس داس وک سالو کات ورته جمعې شپې ته موږ حساب راوړو شه موږ د حسابونه غواړي جره زرنج راول ورلوډه کور وایسته اسامه ده د دې د کلی موټرانو بیا دي ته درته اوس دلته ما در ټول مکتب ته ولاړ دلته ما ته رالی چې لسی راکه والله دی و واخ لسی یا بل کښنی ګور ته ورکه چټاک زجر سر دلته ښه ده دا مې سره یو څه دا چې بیا ستاسو نه دی هغه بجره دا دکان ته ورولې ده ما درځه دکان ته بجره واسه سلام علیکم وعلیکم السلام و سودای بس کی یو بجده وخت لنزه دی ردی چې لنزه ته لا ما شام کورته چې واسو ورو ورو اوس نه وخت دی د سودا
نن سره لوبیا د سره یوسی ما شام د خیر لوبیا د سره خو څنګه اوس راځي دا وخت دی چې جمعه کې راځي سلام سلام مرگ حق نه دی شو برازی یو ولا د جمی مبارک ورځ و چې د وپات وکي تاسو پر اجازه باندې ولیدل سونه خلک راغلی و څنګه اجازه یو بیا په پاتې باندې لار نه کېده د خلکو د لاسه تا د څه وانی و هیڅ نه اکبخته سړی و موږ تاسو د دې د اسمر ګلاره پر رسېږي نو موږ باید ښه ژوند وکړو د ده پر قدم باندې پښه کښېږدو باید همسایه سره ښه وضعیت وکړو د بل همسایه سره ښه وضعیت وکړو څوک باید نسي راسه زهیر وروره تا ډېرې ښې خبرې وکړلې جنازې و پاتې ته ډېر انسانان راغلل زما بل نو د دې څخه دا معلومېږي چې زموږ کار ډېر ښه سړی و د خلکو سره ښه ژوند کړی و که چېرې موږ د خلکو سره داسې ژوند وکړو لکه زموږ پلار چې ورسره کړی دی نو موږ ته به هم ډېر انسانان سبا راځي باید زموږ د همسایهګانو په غم ښادۍ کې ځانونه شریکان کړو په کلي کې ښه وضعیت وکړو خدای مخله که چېرې موږ غلطه وضعیت وکړو د خلکو سره سبا به ټول خلک زموږ څخه بېزاري لالا تا ډېرې ښې خبرې وکړلې دا باید اوس موږ عملي کړو سار په مسجد کې لال محمد اکا و مولوی صاحب ته یو خبره وکړل ول زما د زوی واده خیرالدین اکا دې خدای وبخشي پر هغه په خاطر باندې ما وځنډوي نو دغه د زوی واده در روانې جمعې شپې ته دي د خیره لالا زه دا وایم چې ګوره دوی لال محمد اکا دې در لویه در کوچنی زموږ سره په اجره کې په پاتیه کې دا دي تر دا اوسه پورې دا دي پوښتنې ته راځي موږ هم باید د دوی سره په دغه خوشحالۍ کې داسې ودرېږو که د پسه ضرورت وي که د وریجې ضرورت وي که د یو لرګي ضرورت وي باید موږ یو کومک ورسره وکړو کور یې ودان
څونو چې دوی زموږ سره ځان ستړي کړی دي خولې توی کړي دي باید موږ د دوی سره په دا خوشحالي کې دغسې خولې توی کړو. ورونو تاسې ډېر ښه خبرې وکړې. که ستاسې اجازه وي زه به ورسم د لال محمد اکا سره به هلته نږدې ووینم. هر شي ته چې ضروریات و کې بوټو ته ضروریات و کې وریجو ته ضروریات و هغه دې بیا به زه تاسې ته ووایم چې موږ تاسې کوم کومک ورسره کولی شو. سمه ده ته ورسه. څنګه څو ورځې کېږي چې خواري ته نه یې وتلی زه به هغه کار ته ورسم. سمه ورس لیلا دیدن کوي ناز خپل مئن کوي ورو ورو په ميدا قدم سير د ګلشن کوي زړيران وړي دي زليلا دیدن کوي ناز خپل ګورونو تاسو نه ګره پر راو ورتلس چهار بار سما پر ورجو خير دي زورم خدای مور دي زته نسو باندې هبه نه مې مالر اخلي و مور مور ټول چی د کور ولاتي وایل چی بس لالا مام داغه خبره کول داغه خبر می بزړه کې و خو هغه د ستاد خل را وتل زوم داغه وایم چې ګور لاله ک تا ته وایم په کور کې ماشاالله دالي سره ډیر ایس اوس نور مش تاسو نه سره چلیږو مش تاسو باید استا خبره ده ویش سره وکړو هر سړی پیژ خپل نه غری پیژ خپل کار پیژ که څنګه ته و ګور وراره دا سپین سره نه اوس سپین ژر خو تاسو معلوم دي چې خپل حالت ورسېږي سپین ژیرې سي بار نور بل کار نو نه لري دې ته ور املاکه دې ته ښکنځل کوه دې ته یې کوه ګوره زه خپل پر ښځه باندې د نورو خبرې نه سم وړلی بله هغه دې ویش به سره وکړو په ښه خوشحالۍ باندې سبا مو خو سره بدی دا خوند نه کوي چې یا مو پر کوشنیانو سره راخېسي یا مو پر نورو سره راخېسي وروره بله هغه د خبر سي د ویش به سره وکړو هغه دې مځکه به سره ته نه او کار څونه چې رسېدلر یو پیژې خپلې کار پی ګوره وروره اول ورځ د کور ولاره ولاړ سوی د زما کښنۍ زوی را ولاړ سوی دی فیسبوک ته ماس یو کس پورته کړی دی زما ټلیفون یې راخیستی دی بالا سر جنجال سوی دی زما بل کښنۍ زوی اول دی دا کیسه زما در خسره رسیدلې دلته جنجال پیښ سوی دی داسې مه کوئ ما په مابینځ کې مه در اچوئ چې جنجال جوړوي خو دغه د ویش په سره وکړو بربده دا جنجال و سره خلاص شو اسمه چې ویش کوئ نو ښه په ورلوګلی به سره باغه مو په شادي بازار سره شتل کو په ویش باندې ورول غربي نه زی ما ته پر ما پښتنه وکې زه پر تا پښتنه کوم ابل به پرابل پښتنه کوي نو مور یې زما سره ته سلا اولادونه غټان لري زی نه لرم مور به زما سره را سره اسامه د ورور ته ته په مور باندې خوشاله د مور ستا سره مور خپل اولادونه سره پرېږدي چې ښه په خوشحالي سره ژوند وکړي آفرین ورور دا د میراث موضوع دی دا شو چې راپورته کړه پلان مو دی خدای وبخشي اخوال او پاس او پاتس ودام زکه داسې به سره وګ د خیر سره یو نه پر براولو کرا به دام زکه سره تناو کو هر وته مرور خپل خپل اپ ورسیږي یا کی څوک خرسی کی ځان ته دري دا که سم خوښه ده اسمه ده سبا سبا ما جب سم راو غړم خط پم راو لیکي هغه به یږي را تناو به مکی زکه بس کور دی ودان دای دې ما خوړم اکسا کلمه کری دا د تنگ بستی جوان دی لکه ما برورا پا کور که ده ده ماینی اطول شان پا ناس که دی یو اشتا ده جه ده ناس کار نیست که ولی او پیسی ده ده پا ناس که دی مرسیس پا جیب که اغوانی اینه لرورا نشه یو شا موبایل ماینی اطرانی ولی سو نه اوزی تا یو شا شیرانی ولی سو نه که کسا افسر خیدر ده خوشده چه دامزه کسر جلاکی بلا برورا خودش که اشرات کمی پا اکسا کلمه کری
آفرین زما د طبیعت خبره دې وکړل. اوس ګوره برایي ماته کوچنیان ګډ وه، پسه راته جوړ کړی و. ولې یوه دانه هګۍ ماته و، هغه هم غوړې د مشرې رویندارې په لاس کې دي. که یو نوکي بره د یو ګیلاس د یو خوږوالي دپاره د یو کوچنی هلک مکتب ته ځي، د هغه دپاره یو بره راخلو، هغه د انا په لاس کې دي. پیسې د انا په لاس کې دي چې بامونه ګلو د پروړو کلي وروره جانه د مشرې رویندارې په لاس کې ده. د دې د لاسه موږ ولاکه اچا هم کړی دي او نه اچا یې کولی شو. لکه مزدوران دا رقم ګزاره کوو موږ په د خپل کور کې. اکا چې د بازار راځو د یو پنجي پلي رانیسو، لکه غله جیب ته واچوو، شاوخوا ګورو چې ته ودرې مشر رویندار یا مور خو بیې نه ویني، ورته رایې وړو په یوې خورو. ډېره ښه خبره دې وکړه. ګوره وروره، تا ډېرې ښه خبرې وکړې. ګوره سبا د خیره چې دا ماسې مځکه ماته راته نه وکړه، زه ښه دستي خرڅومه، ښه لوکس موټر ځان ته رانیسمه، ښه د خوشحالۍ ژوند کومه. دی به وروره ګرده ورځ راته ګاټو. د چا سره ښه کوه، پاتیې ته ورځه، دا وکړه ها وکړه. وروره ګرده وایې خوشحالۍ راباندې غم وي، اوس به ښه د خوشحالۍ ژوند درسره کوو. و دا ډېره ښه خبره دې وکړه. دوه نفره افغان صاحب، تا دې خدای خوار نه کړي چې دوه نفره دا دومره اوږده زنځه ډېره روانه کړې ده. دوه نفره درې نفره افغان صاحب، یو خبره مې درته کوم. موږ تاسو خو نه دغه اوس موټر لرو د ځان ده، نو لیدونکو سره سلام. رښتیا وایي دا بیا د خپرونه رښتیا وایي چې هغه اوله برخه کتلې ده، ما په خیال یو نیم پند یو پند بیژنې اخیستې. رښتیا منیر جانه، بله زه وایم چې دغه زما استاد دا اوږدې زنځي مبلۍ نور بدلوو. بله تر هغه وخته به دغه د ګران لیدونکو سره دغه دویمه برخه وګورو. ولې نه ګران لیدونکو، دا تاسې او دا هم دویمه برخه. راځه مبلۍ دغه خلاصه وایه. ولې نه السلام علیکم، د کندهار ملي تلویزیون د خوږو ترخو د خبرونې مینوالو، خدای دې وکړي چې تاسو روغ جوړ او خوش خوشاله بس. زه ګران افغان دادی راغلی یم د خیر سره د لې په ښار کې د خپل ځوانانو باندې ګرځم چې زموږ یو د جملې خبرونه ده چې وګورم چې څوک چسب موږ ته دغه جمله را حل کوي. د خیر سره تاسو زموږ سره اوسئ. ګرانو دوستانو، دادی راغلی یم زموږ په کندهار کې، دادی بل یو شایسته ځوان ناست دی او په دې خون بیا بیخي ګران لیدونکو زړه خوشاله سو. ځکه د ول قربان د کندهار د افغانستان در بیرغ سم چې دی په دغه کار دادی په موچګرته اخته دی او د سر د خپل وطن دون مینه دادی بیرغ مخته زړولې دی. زما ورور سلام علیکم. وعلی سلام، څنګه ورور؟ په خیر خیرات و شکر دی قربان. کدا غره توه زموږ یو جمله ده، دا به چسب چسب لاس واری را توه چې جګ چرګ او ټټ چرګ. جګ چرګ ټټ چرګ، جګ چرګ جګ چرګ چرګ جګ جګ چرګ جګ چرګ چرچر جک چر فزیک چر جک چر چرچر جک چر چرچر جک چر چرچر السلام علیکم، جوړ په خیر؟ خدای دې راول ورورک. خیرات کړه، شکر پاده الله خدای خپل شاه نور کړی دې. و خیر سیمانی سلام، اسه څنګه دې کاروبار څنګه دې ورور؟ دا جرابي څنګه دې ودا خولیانې څنګه دې؟ وس خو یخ دې جمع دې. شکر دی الله رب احسان دی، ورشه د ورځ شپه ورځ تیریږي. تیریږي ها؟ د کوم ځای د خیر؟ د کندهار کوم مسافر یې؟ یا د کندوز یې مسافر یم. اوهو د کندوز یې، دا خو نو ښه غزلی مزلیم یو زمزمای شي زده. یا ولاکه دای شي وو ټول په خواري اخته دي شان دغه نه وکړته جن نه کړی. څنګه دی په کندهار کې؟ دلته خوشاله و؟ شکر دی الله رب احسان دی، خوشاله و. د خلکو سره خوشاله د کندهار خلکو دی؟ و به دي خوشاله. اجوندای وسه زموږ جمله ده، دا بره هلکه د خیر سره لاس واری به چابک چابک وای ورته جګ چرګ ټټ چرګ جګ چرګ ټټ چرګ. لږ ادیا خو تاسو چلیدونکي دی ووینی مهرباني بس لاس وار جګ چرګ ټټ چرګ جګ چرګ ټټ چرګ جګ چرګ ټټ چرګ چابک چابک جګ چرګ ټټ چرګ جګ جګ ولا کې دا خبر دی وای څنګه واری وای جګ چرګ ټټ چرګ جګ چرګ ټټ چرګ جګ جګ ټټ چرګ جګ چرګ ټټ چرګ. زه کور ودان خیر سه.
دا دې ګرام لیدونکو دې بل ور ته راغلی ما سلام علیکم سلام جوړ خیر شه شکر دې قربانه نوم دې چیز دې نوم احمد زیاده احمد زیا ورور څنګه دې دا شایسته خرماوی څنګه دې خرڅیږي کنه خرڅیږي او شکر دې خرڅیږي څه خرڅیږي ساتي پتیر دی او شکر دی یو روزی پیدا کیږي او شکر دی الحمدلله الله سره شکر دی ورور جان زو سی ودا نه وخرم او خدای واخی آفرین یو ودا نه به زو وخرم ورور کم ځای خرما وی دی دا ایرانی دی ورور نو ایرانی خرما هم دا د خیر سره وخړل نو ته بس موږ جملې ته جواب راکې لاس واری بچابک چابک وای او ته جگ چر ټټ چر لاس واری چابک چابک وای جگ چر ټټ چر جگ چر ټټ چر جگ چر ټټ چر د جگ والا بس نو لاس وار دی مکر لاس وار پرک بنزور ام پرک کړی دی جرک جگ چرک ټټ چرک جگ چرک ټټ چرک والا بس نو ها کور ودان د ګران لیدونکو د خرما والا سر مم د خبري وکړه د خره شایسته خوږه خرما د ایرانی خرما ده خو زه دا ورور ته وایم که چیرته د خرما خرڅې هغه څه خرڅې پر دغه کې نازکه جاله را پر واچې دا دوړي بم نه یو څوک بجن پازابی ژم نه بار به څنګه به ته دغه څه کار نه او دغه څه خوتل جاله خاوري ورځي پلاستیک چې فرواچ به دا بیا هم شاید نه شي پلاستیک چې ورواچ به به خښه دی ورور کور دی بدن خدای په امان جک چرک ٹٹ چرک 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 والا تیرا مشکل نہ غلط چلے چا بک چا بک ہوئے جک چرک ٹٹ چرک ڈک جک چرک ٹٹ چرک جک چرک ٹک ٹٹ چرک بس بس نو دادا جی دن کو دوم دادا جک چرک او ٹٹ چرک رات وہ لے خیر تاس خپل سودا کوي د خیر د خدای په امان ګرانو دوستانو دا دی راغلی یو تورتوګر زموږ په کندهار شهر کې دی وای چې خواري دی او داسې دی واسې دی زموږ د ځوانان دا دی تاسو ویني دا تورتوګر شش ځوانان دا دی ولاړ دی او د دې گزاره په دا د ټلیفون په کاچو باندې دی یو کاچ خرڅې دی سبوم دا خپل زړه خواله وکړو سلام علیکم وعلی السلام ستړي مې سجه صاحب خیره شکر دی قربان دې سم وروره کې نوم راتوه ما نوم محمد سلیم دی محمد سلیم وروره څنګه دا خپل خواري سره راضی یې کنه و شکر دغه د پاره ولاړ چې خپل کښنیان د پاره یو د کورمل نه مکه پیدا کوم سلام څو دانې کاټه د ورځې خرڅولای شي کله 50 خرڅېږي کله 40 خرڅېږي کله 100 خرڅېږي داس خلک به راځي وای د زری کاټونه را کاټونه چې ورکو موټر اسکله ټر وکی را سوي سي ولکه بیا لیدلې لای د خدای د پاره ولاړ دغه د دې پاسره ولاړ یو یعنی کاټونه در سوا اخلي او بیا در سوا وتښتي رښتیام دام د زموږ د شهر د ځوانانو د پاره دا شکار نه دی چې دې د یو مسلمان دې د 50 کاټ دغه کې بده د چشي یو پنځي وي پکښې کې به دوی د غټه دوی غواني د غټه پکښې کې د ګرانو دیدونکو هغه هم د زری کاټونو جنوا کې او جنو وترسيږي نو زما ورور زموږ یو جمله ده دا به چس واري لاس واري راتوي چې جګ چرګ او ټټ چرګ جګ چرګ ټټ چرګ د جګ چرګ ټټ چرګ ټټ چرګ جګ چرګ ټټ چرګ ګرانو دوستانو دا دی ننوایی ته راغلی یم شایسته ډوډۍ برشته ډوډۍ ډېره تازه ډوډۍ ډېر ښه خوند کوي دا دی ماشاءالله سره سره ډوډۍ دي تاسو ورته وګورئ او دا ځوان هم دا ورته ناست دی ما په خاله غدا پیسو والا دی دا پیسې چټولې وروره که جان السلام علیکم وعلیکم السلام په خیر راځي خیر دې نصیب څه ژوندې وسه څنګه د نن وای څنګه د ډوډۍ خرڅېږي به خیر شکر الحمدلله و خرڅېږي او ډېر ځای چې ما دا ډوډۍ لیدلې ګرانو ودون کو دا چې شاسته سره ډوډۍ باندې لیدلې او نن ته ما ډېر شاسته ډوډۍ ولیدلې او موږ کوشش کوو چې ډوډۍ شاسته سره ډوډۍ واري د خلکو ته او ښه خدمت ورته وکړو خلک خوشاله شي ګور ودان اته دغه پر چم باندې ودا زوالیت خو منو کار نور کوي چې نو کار ورکو خلک په یی ډوډۍ نه وړي بیا نو ډوډۍ تا خپل مال می چې نو کار کول څه ده نه در کول څه نه ډوډۍ نه سمې چې نو کار ورکول څه ډوډۍ اسپتال کې ول کی اور استام ډوډۍ اسوځي نو دا ګران دن کو دا ټول درته ګور زموږ یو جمله ده داسې چس په لاس واري وای جک چر ټټ چر جک چر ټټ چر و چس چس وای جک چر ټټ چر جک چر ټټ چر جک چر ټټ چر تا ګرد پټر چر اګه ما لږ
ورک السلام علیکم. و علیکم السلام سلام مس. شای بخیر جوړ نوم دي چیشتي؟ نوم نبی دی ور خیر. محمد نبی ور څنګه دي دا کاروبار مون سبا څنګه دي دا خلک وای دا کنټینری چرګان دل ترازی او هغه وس ډیر پر شا کړی دي ماشاءالله از موږ کندار تازه چرګان دي خلک دا ډیر خوشی او کاغه یا دا ډیر پر خوشی دا ډیر استعمالي دي په کندار کې هغه دوه استعمالي دي کندار خلک نه استعمالي خو دا وایم شو دي چې دا کنټینری شي راځي په دغه باندې باور هم نسته چې دا وس یو رقم بل کم او زموږ په کندار شهر کې چې دغه تازه چرګان هغه ډیر شدي او دا چرګان د کندار دي او کده بل ځای فروري کندار هم دي و دا ګرات له کندار نه د پاکستان سم اکثرات وخت د دلته شارټ سینه خلاص نو بیا دا کوم چې کې سره و زموږ خبرونه ده دغه کې جمله ده او چس په لاس واري راته و استاد فارس د چرګانو کار دی زون ته به کامیاب ته وای جک چر چټ چر جک چر چټ چر جک چر چټ جک یس والله جک چر چټ چر جک چر چټ چر نو تاسو غواره ده استاد د دغه سره ده د چرګانو سره ده د چرګ نوم باید تاسو په دماغ کې داسې پروت جک چر چټ چر جک چر چټ چر جک چر چټ جک چر چټ چر که لاس واری داسې چسب دا غزمر یو جمله درته تکرار کړي چې جک چر ټټ چر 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 و دا چسب لاس واری هغه خو ته ګوره خو بره داس بره جک چر ټټ چر لاس واری چابک چابک جک چر ټټ چر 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 ژوندۍ اوسې قربان دي سمه زموږ خپرونه دا د شروع ده د ملي تلویزیون د خوږو ترخو د خپرونې یو برخه ده د یو کوچنکه جمله ده دا به چسب چسب راته وایه جک چرګ ټټ چرګ دا به چسب چسب یو لس واري راته وایه زه به وګورم چې ته څنګه خیاط یې په کالو کې داسې مایره باید په دا جمله کې هم باید داسې مایره جک چر ټټ چرګ ټټ چرګ جک چر ټټ چر جک چر جک چر ټټ چر آفرین دا چابک چابک جک چر ټټ چر جک چر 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 جک چر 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 جک چر چر به چر کوشه دی خوردی دی هاي چر گراسه اي چر گراسه جک چر ټټ چر جک چر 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 جک چر چر نافرین دا که وزه در توایم چې په دا کالو کې زدا چې توایات خو ما په سیخه تاباسه جوړه په څور جوړو داخل جوړه په درې سو جک چر ټټ چر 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 و چاس چاس به و چر ټټ چر جک چر ټټ چر ته خو جک چر او ډک چر یا ډک نه دواړه چر ګاندي یو جک دی او ټټ جک چر ټټ چر جرک جک و جک چر ټټ چر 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 ګران جون کو دا وزمر د جملې برخه خدای دی وکي چې تاسو خوشا سوي او نه کې خندلې مې ورته ځکه ځوانان دا تاسو ولیدل چې ډیرو چا سره کم ویل چا سره کم ویل چې د بلی ونی د بلی ونی سره چې زده دغه یو شاشې خبرونه سره یو ځای کېږم ز ګران افغان ته راکم پر دغه ځای ماته اجازه د خدای په امان موټر چې بس ما خبر کړی نو وخت یې منیر خان افغان صاحب باید ته خبر ورکړي باید هر سجا ماده نو ته پاره مسابقه کې باید اول نمبر راځي دی بیا بالا خرڅوم و دا باغی پول گنج ته بیا په بل شی سودا کوم وای پروردگار دا خو د سړیم لام وو چې کني خلک وای بس کل چلون خط غټ سپورت دی خیر سره منیر خان خو دې بلې و دا خو بیا د خلک دادی راته ولاړ خو دې ولاړ جا افغان صاحب زه ورته متوجه ما خو ته نه متوجه ش ش ش ش زنه متوجه نو ګران دې دونکو خدای دې وکړي چې تاسو
لازموږ د اخري برخي څخه هم پند او پند واره خسته زکه چې موږ د پاسپورت اخته بس کل داس بس کل سره دی کانټینر دی سر دی بخلاصو نو منیر خانه بله پرونه خو د خیر سره وخت پر خلاصې دو دی بله وا اوس په خپل ګران لیدونکو سره په مخه شکم بله وا ستاسو هغه څه خوښه ده ولې نه ولې نه بالا منو دغه څه خوښه ده ولې چې نه وخت دی درنو لیدونکو خدای دې وکړي چې تاسو زموږ د خبرونه څخه خوند او پند رښتیا مخستې وي نو دوستانو بیا تر سو مر داسې ستاسو په جوپړ کې حاضرې جو مرسته فرام دې ځای راکې نه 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 دوستانو ګوره دې دې مخاطبه سي څنګه زه خو وایم چې بیا دغه سي د یو شایسته یو شرنګ نه خبرونه سره او موږ تاسو هم کارانو څونه خاري بکښلې و دغه سي یو شایسته خبرونه سره چې زه ګران افغان او زمونږ رحمت خار ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرې جو عمره کې مرسته فر دغه ځای اجازه